پر پلانټونو د بسکټو د روان اوږده کتارونه په یوه افغاني تولید پورې اړه لري. په خوست کې د جاوید چنار په نوم د بسکټو یاده فابریکه د تیرو لسو کلونو راهیسې فعالیت کوي. په لومړی وختونو کې د تولید کچه یوازې تر یاد ولایت پورې محدوده وه، خو اوس یې تر 12 ولایتونو پورې خپل تولید پراخ کړی دی. مثال وتو سونه ته 1500 په تولید کو واورې سکور کوي واورې نه کو په دا کې د وتلسو ولایتو ته 12 ولایت مونږ مول ورکو پیسې نو په دا کې کله یو ولایت خشي کله بل خشي کله خوس خشي په داسې طریقه مول چلو. د تولید زیاتوالي سره دا مهال په ذکر شوی فابریکا کې د کارګرو استخدام هم ډیر شوی دی. په کارګرو کې یو شمیر هغه زده کوونکي هم شامل دي چې له ښوونځي وروسته هم دلته د 4 ساعتونو لپاره کار کوي. دوی اړوند کارتنونه تر باروړونکو لارۍ ورسوي څو له دې ځایه بیا تر نورو ولایتونو ورسیږي. موږ افغانستان دولت څخه اشرف غني څخه دا هیله لرو چې خوس کارګرو ته در لوی فابریکې منظوري کړي. دوی اوس الحمدلله زرین زره افغانیو خلک د تولید زیاتوالي سره سره ځینې ستونزې هم په مخ کې پرتې دي. د یادې فابریکې د مسؤول په وینا پر خام موادو لوړې تعرفې، د منظمې برېښنا او ځای نشتوالی هغه څه دي چې د تولیداتو د نرخونو پر لوړوي اغیز کړی دی. هغه بسکټ چې ایران پاکستان نه په ډیر کم قیمت سره مونږ ترڅي او مونږ نشو کولای چې هغه سره مقابله وکړو، ځکه دلته مونږ ډیر ستونزې دي او دولت په هغه ستونزې کې هیڅ مونږ سره کومک نه دی کړی، لکه ګمرکات په هغه کې مونږ په خام مواد د لوړ مسولات تر نه وخلي. بلخوا که څه هم چرواکي په ګمرکاتو کې پر خام موادو لوړه مالیه په مالیه وزارت پورې تړلي موضوع بولي، خو د برېښنا په برخه کې تیره میاشت په خوست کې په لومړي ځل د وارداتي برېښنا د سبسټیشن په پرانستې سره د مرکز ځینې برخې عملا وصل شوې. هغه مهال خوست والي محمد حلیم فدی وویل چې نه یوازې دا چې د برېښنا د ترانزمیټرونو په زیاتوالي کې کوششونه زیات دي، بلکې د صنعتي پارک په برخه کې چې پر وړاندې ځینې خنډونه هم شتون لري په رامنځته کېدو کې به یې نهایي هڅې کوي. سیف الله زهیر، انعکاس تلویزیون، خوست.